بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صرف کبیر اسم فاعل. زمونږ د صرف بهایی کتاب سبق جاری و. مونږ په تیر درس کې مضارع، مجهول او معروف دا پیژندلی و. نو نن به مونږ صرف کبیر اسم فاعل وایو. مونږ په تیر دروسو کې دا ویلی و چې عرب چې دی د هر مصدر نه 12 شیزونه جوړی او دا چې دی یو پکې اسم فاعل هم دی. نو نن به مونږه اسم فاعل، اسم مفعول دواړه به انشاءالله وایو او پیژنو به د معنا به کوو جوړولو طریقه چې دا د څه نه جوړیږي. اسم فاعل نوم د کارکوونکي ته وایي او بل دا چې دا اسم فاعل جوړیږي د څه نه. اسم فاعل د څه نه جوړیږي. اسم فاعل چې دی دا د فعل مضارع معروف نه جوړیږي. جوړولو طریقه دا ده چې فعل مضارع نه حرف د مضارعت چې یعنی علامه د مضارعت یا تعین دی دا به حذف کړی شي. وروستو له هغې نه به فا کلمې ته فتحه ورکړی شي، ځکه چې هلته جزم پاتې کیږي نو دته به موږ فتحه ورکوو. چې فتحه م ورکه بیا هغه نه بعد فا کلمې او عین کلمې په مابین کې به الف داخل کو. د فا او عین په منځ کې به موږ عین داخل کو او بیا هغه نه بعد عین کلمه چې کم ده هغه ته به کسره ورکو په هغه وخت کې چې کله مکسوره نه وه، مفتوحه وه یا مضمومه وه. که چېرته مکسوره وه نو په خپل حالت باندې به یې پرېږدو او لام کلمه کې به زیادت د تنوین وکړو. لام کلمه کې زیادت د تنوین به وکړو نو فعلنه به فاعلون جوړ شي، لکه چې دلته ضاربون دی، ضربنه ضاربون جوړ شوی دی. نو راځو سبق طرف ته. کتاب ګورئ. ضاربون یک مرد زننده. ضاربون وهون کې یو سړی، صیغه واحد مذکر اسم فاعل. صیغه لفظ ته وایي، واحد یو ته ویل کیږي، مذکر نارینه ته ویل کیږي، اسم چې دی نوم ته ویل کیږي او فاعل کارکوونکي ته وایي. اسم فاعل نوم د کارکوونکي. نو دا خو واحد مذکر اسم فاعل صیغه شو. او دویم چې دی ضاربانی، دو مردان زنندگان، دو سړي وهونکي. صیغه تثنیه مذکر اسم فاعل، نو دا تثنیه ده. او ضاربون همه مردان زنندگان، ډیر سړي وهونکي. صیغه جمع مذکر اسم فاعل، دا صیغه چې د جمع مذکر ده او اسم فاعل ده. ضربتون همه مردان زنندگان، ډیر سړي وهونکي. صیغه جمع مذکر مکسر اسم فاعل، وی صیغه جمع مذکر ده خو مکسره ده. مکسر مطلب چې کله چې واحد نه جمع جوړیږي یعنی بنا د واحده پکې ماته وي، لنډه ده. اگر که دا نحوی خبره ده خو دومره یاد کړئ چې بنا د واحده پکې مات وي نو هغه ته مکسر ویل کیږي. او بله صیغه چې دا ضرابون، د ده معنا هم مکه ده یعنی ډیر سړي وهونکي. صیغه جمع مذکر مکسر اسم فاعل ده. ضربون ډیر سړي وهونکي، صیغه جمع مذکر مکسر اسم فاعل. ضربون ډیر سړي وهونکي او صیغه جمع مذکر مکسر اسم فاعل. ضرب، ضرباء، ضربان، ضراب، ضروبا. دا ټول صیغې چې دي
د دې ټول یو معنا ده چې ډیر سړي وهونکي او صيغه جمع مذکر مکسر اسم فاعل دي. او بیا غنه بعد دویربون یک مرد اندک زننده یعنی یو سړی ګوټې وهونکي صيغه واحد مذکر مصغر اسم فاعل. مصغر یعنی مصغر وی چې د یو ذات حقارت باندې دلالت کوي نو دیتا مصغر تصغیر ویل کیږي. او بیا غنه بد نور صيغي دا خود مذکر د پاره او چې دای ذکر کا اوس د مؤنث د پاره ذکر کوي. اسم فاعل مؤنث اوس ضاربتن یک زننده و یو وهونکي یعنی یو خزه وهونکي صيغه واحد مؤنث اسم فاعل. ضاربتانی دو زنانه زنندگان و دو زنانه وهونکي صيغه تثنیه مؤنث اسم فاعل. ضارباتن هم زنان زنندگان ډیر خزي وهونکي صيغه جمع سالمه مؤنث. او سالمه ستوي چې بنا د واحده پکې سالمه وي، مکسر چې بنا د واحده پکې سالمه نه وي. نو دلته سالمه وي چې بنا د واحده پکې سلامت وي نو دیتا سالمه ویل کیږي. او بل صيغه چې دا ضوارب دی، ضوارب هم زنان زنندگان یعنی ټولې خزي وهونکي صيغه جمع مکسر مؤنث اسم فاعل. او بل چې دا اغا ضربن د معنا ممدا د ټولې خزي وهونکي صيغه جمع مکسر مؤنث اسم فاعل. دویربتن یک زن اندک زننده یو خزه ګوټې وهونکي یعنی یو خزه ګوټې وهونکي صيغه واحد مؤنثه مصغره. نو دا مونږ ټول ویل یعنی اول د مذکر د پاره مونږ ویلي کمی صيغه او بیا مؤنث د پاره مونږ دک صيغه د اسم فاعل ویلي. نو خو په دې مقام کې دا خبرم تاسو یاد کړئ چې اسم فاعل کې تخصص نشته متکلم او د مخاطب او د غائب. یعنی دا سینه ده چې بعضی زیخی به مختص شي تر غائب پورې او بعضی به خاص وي تر مخاطب پورې او بعضی به خاص وي تر متکلم پورې. لکه دا اختصاص چې موجود په ماضی مضارع کې بلکې یو صيغه هم لپاره د متکلم راځي هم لپاره د مخاطب راځي هم د لپاره د غائب راځي. تاسو وګورئ دلته ورکړي دي کنه انا ضاربون انت ضاربون هو ضاربون. انا ضاربون چې دی دا د مذکر د لپاره راځي یعنی زه وهونکي. او دا چې دی بیا انا دلته خو اوس دا متکلم د پاره رالو اوس دا انت چې دی انت نو دا خو د مخاطب د پاره راځي یعنی انت ضاربون. دا وګوره مکه صيغه چې دا مخاطب د پاره راځي او هو ضاربون دا غائب د پاره راځي چې چا باره کې خبره کیږي. دا وګوره هو نو دا خو د مذکر د پاره شو. اوس مؤنث د پاره به څنګه راځي انا ضاربتن تابرا ولو او بیا اغه پس چې متکل دغه چې یو کس وای چې تا وهل کړي دي تا وهن کوونکې یعنی انت ضاربتن بوایو هو یعنی بیا دلته بیا بل هو پزې به راولو. نو دلته به دا خبره نوي پدې کې د اسم فاعل کې چې الته کومه خبره وا خو دومره خبره دلته یاد ساتئ چې دا خبره بدلته ضرور وي. البته
چې د مذکر او مؤنث د پاره یو صيغه نه استعمالیږي، بلکې مذکر د پاره جدا صيغې دي او مؤنث د پاره جدا صيغې دي. مثال لکه ضارب لپاره د مذکر د او ضاربتون د پاره د مؤنث هم د کرنګي واحد او تثنیه جمع د پاره هم یو صيغه نه مستعمليږي، بلکې د واحد د پاره جدا صيغه راځي او تثنیه د پاره جدا صيغه راځي او جمع د پاره جدا صيغه راځي. چې لکه څنګه ما تاسو ته بیان کړ ضاربون دا مذکر د پاره راځي، بیا ضاربانی ضاربون دا خو مذکر شو، نو بیا مؤنث د پاره چې کومې صيغې دي هغه مونږ تاسو ته بیان کړ. دلته بیا مؤنث د پاره ضاربتون ضاربتان ضارباتون داسې راځي. ها بهر حال ها اوس راځو صرف کبیر اسم مفعول. اوس راځو مونږه اسم مفعول ته. هغه صيغې به وایو چې د اسم مفعول صيغې دي. اول راځو دې خبرې ته، یعنی الته ابتدا کې مونږ دا ویلې چې اسم مفعول چې دی دا د څه نه جوړ شوی، اخو د مضارع معروف نه جوړ شوی دی. نو دلته به اوس دا مونږ پیژنو چې دا اسم مفعول د څه نه جوړ شوی دی. نو اسم مفعول چې دی، اسم مفعول دا فعل مضارع مجهول نه جوړیږي. فعل مضارع مجهول نه داسې جوړیږي، یعنی فعل مضارع نه به حرف مضارعت به حذف کړی شي، یعنی اتین الف تا یا نون، او وروسته به د هغې نه په هغه باندې به میم مفتوحه مونږ راولو. میم مفتوحه په اول کې راوړي، چې کله میم مفتوحه راوړه نو عین کلمې ته به مونږ ضمه ورکو. عین کلمې ته چې کله مونږ ضمه ورکه نو په مابین د عین او لام کې، په مابین د الته غفا او عین کې، او دلته په مابین د عین او لام کې نو واو به راولو چې علامت ده مفعول دی. مفعول دی. نو چې کله دا مونږ واو راولو نو په لام کلمه کې به مونږ تنوین زیات کو، چې په لام کلمه کې مونږ کله لام کلمه کې مونږ کله تنوین زیات که نو بیا دینه به څنګه تنوین به مونږ دو پیشونه راولو، دو زیر هم راتلی، دو زیر تم تنوین ویل کی، دو زبر خو دو پیشه به راولو نو څه به جوړ شي، بیا به مضروبون به تینه جوړ شي. نو دا چې دی دا فعل یعنی اسم مفعول چې دی دا د فعل مضارع مجهول نه جوړیږي. او الته خو دا و چې الته معنا داسې و چې وهونکې وهونکې، نو دلته به مونږ داسې معنا کوو وهلی شوی، وهلی شوی، ځکه چې په دې باندې کار واقع دی، کار واقع شوی دی. نو اسم مفعول وایي چې هغه باندې یو کار واقع شوی وي. او په اصطلاح کې علم الصرف یعنی معنا د مصدر ورسره متعلق وي، خو په طریقې د وقوع سره، په طریقې د وقوع سره. ما تاسو دا بیان کړ چې اسم مفعول د فعل مضارع مجهول نه جوړ شوی دی. نو راځو اوس صيغې طرف ته چې د معنا به مونږ څنګه کوو، د معنا به اوس مونږ زده کوو. اول صيغه چې دا په دې کې مضروبون، مضروبون دی، یک مرد زده شده، یو سړی وهلی شوی. اوس به په دې کې مونږ وهلی شوی وهلی شوی معنا کوو. در زمانه حال یا استقبال، خدا کس چې دی دا وهلی شوی دی خو پته نشته حال کې یا وهلی شوی دی یا په استقبال کې وهلی شوی دی، نو یو سړی دی. مضروب صيغه واحد مذکر اسم مفعول، صيغه واحد مذکر اسم مفعول. مضروبانی دو مردان زده شدگان، دو سړي وهل شوي، دو سړي وهل شوي. در زمانه حال یا استقبال صيغه تثنیه مذکر اسم مفعول. مضروبون همه مردان زده شدگان، ډیر سړي وهلي شوي دي، ډیر سړي وهلي شوي دي. در زمانه حال یا په استقبال کې صيغه جمع مذکر اسم مفعول. مضروبتون، مضروبتون یک زن، یک زن زده شده، یو ښځه وهلی شوې ده، یو ښځه وهلی شوې ده. در زمان حال یا استقبال کی صيغه واحد مؤنث اسم مفعول. مضروبتانی دو زنان زده شدگان، دو ښځې وهلی شوې دي، دو ښځې
وهلی شوي دي. صيغه تسنیه مؤنث اسم مفعول. مضروبات همه زنان زده شدگان. در زمانه حال استقبال کی صیغه جمع مؤنث سالم اسم مفعول. سالم مکه خبره ده چې بنا د واحده پکې سالم وي. مضارب همه زنان زده شدگان. همه زنان نو دا په مکه معنی لکه څنګه چې مونږ بره ویلي چې ډېر ښځې وهلی شوي دي په زمانه حال یا په استقبال کې. ومضیریب یک مرد اندک زده شده. یو سړی ګوټې وهلی شوی دی. یو سړی وهلی شوی دی. در زمانه حال یا استقبال کې صيغه واحد مذکر مصغر اسم مفعول. مصغر مونږ ویلی و مصغر چې مصغر یو ذات حقارت باندې دلالت کوي یعنی ګوټې یعنی یو سړی ګوټې وهلی شوی دی. ومضیریبة یک زن اندک زده شده. یو ښځه ګوټې وهلی شوې ده. در زمانه حال استقبال کې صيغه واحد مؤنثه مصغره. نو دا مونږ اسم مفعول هم د خیر سره ویلي. نو اسم فاعل او اسم مفعول مونږ د خیر سره ویلي. نو دا خبره تاسو اوس یاد ساتئ چې مونږ څنګه دا خبره وکړه. په هلته مونږ دا خبره کړې وه چې اسم فاعل چې دی په دې کې به دا خبره نه وي چې غایب د پاره به داسې وي یعنی بېلې صیغې وي. مخاطب د یعنی داسې خبره به نه وي. امکه یوه صیغه چې ده هغه غایب د پاره هم راتلی شي، مخاطب د پاره هم راتلی شي او متکلم د پاره هم راتلی شي. مګر فرق پکې دومره و فرق پکې دا و چې مذکر د پاره به نورې صیغې راځي او مؤنث د پاره به نورې صیغې راځي. نو امکه خبره اوس دلته هم ده. نو الہ العالمین دو کې چې تاسو په دې سبق باندې پوه شوي یئ. که بیا هم تاسو ته څه مسلې نو تاسو خپل سوال کمنټ سیکشن کې لیکلی شئ. نو انشاءالله تاسو ته به د وخت مناسبت سره جواب میلاویږي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.